پرویز خان افریدي تاسو ته مخامخ دی د اباسین ټي وي په سکرین باندې. ګرانو مینوالو، بیګا د لنډي کوتل په مختلف علاقو کې طوفاني بارانونه شوي دي چې د هغې په وجه باندې دلته که تاسو وګورئ چې کومه د پاکستان او د افغانستان په منځ کې چې کومه لاره ده دا ځای په ځای باندې د دغو سیلابونو په وجه باندې بنده شوې ده چې د هغې سره دلته چې کوم د 10 جماعت امتحانونه کیږي هغو پیپر هم لا تر اوسه پورې سنټرو له نه دي رسېدلي او نه هغه طلبا چې کوم امتحانونه ورکوي هغه د دغو سیلابونو په وجه باندې سنټرو له یا اوسه پورې نه دي رسېدلي. بل طرف ته به زه دا بدقسمتي وګڼم چې دغه پاک افغان شاهراه چې دا 2014 کې مکمل شوې وه، خو په دې ځای کې 7 داسې ځایونه دي چې په هغې باندې بدقسمتۍ سره NHA والا پلونه جوړ نه کړل چې د هغې په وجه باندې دلته په هر موسم کې چې دغسې باران وي او سیلاب راځي نو دغسې دغه روډ بلاک وي چې د هغې سره دلته که په لنډي کوتل کې او ځایي د نورو ځایونو کې چې څومره هم سرکاري ملازمین دي او که هغه سټوډنټان دي، هغې نه علاوه که هغه نور مریضان دي او په دې لاره باندې څوک سفر کوي هغو ته دغه شان په ګنټو ګنټو باندې روډ بلاک وي او هغه متاثره وي. نو حکومت ته دا خواست دی چې دغه صورتحال د وګوري او په دغه پلونو باندې کوم ځای کې چې دغه فرشونه دي چې په هغې باندې د سیلاب راځي نو په کار ده چې په دغو باندې د پلونو بندوبست وکړی شي چې د تحصیل لنډي کوتل دغه مسله حل شي. جی